جی ګرانو مینوالو راځي چې د شوکت صاحب نه دا خوندور کلام وورو او خوند تي واخلو. زیڑ پڑ خزان کرم تا
تازه سایل تکا زیر پان ده خزان کرم ما تلک گلاب ست بهار کر جانانا ما تلک گلاب ست بهار کر جانانا مونستا سود مالتنا کڑ بار کر جانانا سود مالتنا کڑ بار کر جانانا رامنڈ کرا داو کا کد دار کر جانانا مونستا سود مالتنا کڑ بار کر جانانا مونستا سود مالتنا کڑ بار کر جانانا رامنڈ کرا داو کا کد دار کر جانانا مستا سود مالتنا کڑ بار کر جانانا مستا سود مالتنا کڑ بار کر جانانا واہ نیر مہربانی شوکت صاحب ډیر خپل کلام سائل صاحب ډیر په خپل انداز لیکل او تاسو په کوم انداز ویل دي نو زما ګرانو مینوالو به دینډیر چات خوند غستی دا دی غزل پور یو معمولی غنی خبر از کوم دا سیل صاحب داسې کیفیت کې لیکلې دي چې لکه سیل صاحب نو مت پوسو کړو چې رامن ډکر اداو کدی دار کړی جنان مونږ ستاسو د مالت نه کړي بار کړی جنان دې سم مقصد دی سیل صاحب مت دې بارا کې دا خبر وکړه چې د افغانستان زمونږ ورونه چې کم دلته نزی نو دا ما اخ کیفیت کې لیکلی چې پاکستان محبوب زی وای چې رامن ډکر اده او کدی کې اوس یو کیفیت دی سړی وای چې راشه یار ما سره ملاقات وکړه دیدار او دې کې دومره جذبات او دومره احساسات دي رامن ډکر اده او کدی دار کړی جانانه موږ ستاسو د مالت نه کړي وار کړي هاي هاي کډې مډې وړي کنه نو دا په یو پس منظر کې دا شوی دی نو دې کې بیا یو شعر داسې روان دی نو ډېر ښکلی دی حقیقت نه ډکو شوکت بھائی خبرې اترې ډېرې خوندورې لاړې ماشاءالله غانې ډېرې خوندورې سندرې چې کومې مینوالو پتی ډېرې زیات خوند اغستې پروګرام نور مونږ ته اجازه نه راکړي ټیم زمونږ کمی کنه دا په خپل پته ده نو په دې اخیری برخه کې به تاسو زمونږ ګرانو مینوالو ته صدا سي پیغام صدا سي میسج او د اف ټي په حوالہ د شمشا ټي په حوالہ سو خبرې اترې وکړي ډېر مهرباني چې زمان بھائی زستا سو فهمید خان فاروق سلطان صاحب سپیشل شکریا دا کوم چې تاسو ماته نندا مکر اکړه او دلته چې کوم پښتانه دي چې کوم امینا مونږ سره کې کوم محبت اظهار په خبرو کې نشو کولی خدای پاک دې تل ودان او آباد ساتي او دوستانو مرګرو ته ټول لارو بر ټول پښتنو ته یو خواسته چې بس محبت کول پکار دي نفرتونه ختمول پکار دي دا میسج دی ډیره مننه ډیر شکریا تاسو یو جهان مننه چې تاسو رالې تاسو موږ خپل قیمتي وګرا کو زموږ دی پروگرام ته او دا پروگرام په تاسو مننه ډیر خسته شو ډیر زیات خسته شو زه وایم خو دا به وایم چې زه د خپل ټول ټیم د لخوا د خپل لخوا زموږ د مشرانو د لخوا تاسو ډیر یو ځل بیا هر کله ویم او دا نه ده چې نن تاسو رالې تاسو به زموږ لاړ شي تاسو به بیا راغړو تاسو بیا راغړو دا تاسو خپل زده الله همیشه راولا پروگرام خپل وینډ اپ طرف ته بوزو جی ګرانو مینوالو دا زموږ د نن ورځ پرونه کوم چې تاسو کوته تاسو ولید تاسو به ډیر زیات خوند دا غسته د دې پروگرام په خپل تاسو خپل رائے خپل تنقید را کول شم تاسو د ټلویزیون په سکرین باندې زمنګ ایمیل اډرس تاسو ښکارې مینوالو دې پروگرام په خپل رائے را خپل تنقید را کوي زمنګ پروگرام پات رسی بیا به تاسو په خدمت کې دی نوې خبرونه سره دی نوې پروگرام سره حاضرېږم تر هغه وخت پورې خپل کوربه زمان چې غرزی ته اجازه ورکړي سره د ټول ټیم په لوی الله مسپرم د لوی الله پامان